Bismillahirrahmanirrahim. صدر اجلاس قومي وطن پارٹی اسٹیج میں موجود قومی وطن پارٹی مشر اور ایشین میڈیش کونسل کونسلر صاحب ارشاد خان دلته کې په سټیج باندې موجود جاوید خان او زما د پاړه جنري راغلي مشرانو ځواکمندو ځوانانو السلام علیکم. د ټولو کې اول کومو مشرانو کومو ځوانانو چې سره په قومي وطن پارټۍ مسؤلیت اختیار کړي هغوی ته د خپل او د قومي وطن پارټۍ د ټولو کارکنانو څخه هرکلی وایم او دا یقینداني ورکوم تاسو یو صحیح فیصله کړې ده. انشاءالله یو ځای به د پښتون کام د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجہد کوو او انشاءالله دا کام باندې ترقۍ ته ما نه مخکې ارشد خان خبرې وکړې. بنیادي طور باندې که موږ وګورو نو زموږ د تنګي تحصیل ډېر پسمانده علاقه ده. په دې تنګي تحصیل کې لږه ډېره ترقي ښکاري. په هغې کې د ملي رهبر جناب افخار خان چې رول ډېر دی خاص. که مونږ میرو ته لاړ شو، که مونږ بازو یونین کونسل کې وګورو، که روډ راته ښکاري، که بجلي راته ښکاري، که ګیس چېرته رسېدلی دی هغه راته ښکاري، که سکول راته ښکاري، که د اسپتال سهولت راته ښکاري، دا ټول د ملي رهبر چې دی یو کوشش دی، یو داسې احسان نه دی خو دا د علاقې یو خدمت دی. نن هم ما نه مخکې ارشد خان خبره وکړه چې نن هم MNA موجود دی، PA موجود دی او داسې پارټۍ سره تعلق ساتي چې مرکز کې هم د هغوی حکومت و او صوبې کې هم د هغوی مرکز حکومت خو یې دا دی څه میاشت رانه شوې چې لرې شوې 4 کاله خو هغه کم کارونه چې موږ شروع کړي وو هغه هم سرته وننوتل. ډېر هغه روډونه ډېر هغه دغه اوس هم هغې باندې روډه پروته ده او صرف هغې له منظوري شوې هر څه شوې، صرف خو د فنډ را رسول والا خبره هغه هغوی هغه دې نه لږ هغه فرق محسوسېږي چې دا د هر چا د وس کار دی. نن زما خیال دی ما نه مخکې اوس جاوید خان راته همدغه خبره کوله چې خلکو فرق محسوس او واقعي د دا یو دغه دی چې یو ځای کې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور ناست دي او هغه خبره کوي او بل څوک هغه ناست دي او هغه خبره کوي هغې کې ډېر لوی فرق دی. موږ چې دا نماینده اسمبلۍ ته لیږو دا دې لپاره لیږو چې هغه زموږ د علاقې نمایندګي وکړي. دا یو لحاظ سره یو وکیل رانه ټاکي. دلته ملګرو به عدالتونو کې کیسونه هم کړي. تاسو ته ښه پته دی چې کوشش سره دا کوي چې داسې وکیل ونیسم چې هغه چې خبرې ته د هغه جج چې دی هغه وږي کړي. نو دغې حوالې سره که تاسو وګورئ نو دا زموږ لپاره د خوشقسمتۍ او د دغه خبره ده چې یاره مشر د دې علاقې سره تعلق ساتي او د هغه باندې د چترال نه خلک راپاسي اعتماد کوي، د ډي خان نه راپاسي خلک اعتماد کوي، د قبایلي اجزا نه خلک راپاسي اعتماد کوي. ولې نه چې موږ هم پرې اعتماد کوو؟ په دغې حوالې سره دا زما خیال دی زموږ ټول یو مشن پکار دی چې موږ وګرځو او کوم خلک په دې خبرې باندې نه پوهېږي چې هغوی په دې خبرې پوهېږي چې زموږ د علاقې عزت په دې کې دی چې جناب آفتاب احمد خان شیرپور کار انشاءالله دا تاسو ته تسلي راکوم چې کوم ستاسو مسایل دي ما ته معلوم دي. زه راغلی یم څو زه دلته کې راغلی یم پروګرامونه هم راغلي وو، غم خادیان هم راغلي وو دلته ټول هلته کې راته معلوم دي. انشاءالله ټولو کې زه توجه و ستاسو پاڼې ژر کله چې موقع ملو شوه نو انشاءالله تاسو به وګورئ، تاسو به فرق محسوس کوئ. زه یو ځل بیا ستاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم چې
په دې لږ تنګ وخت کې تاسو راغلی په موږ باندې د اعتماد اظهار وکړو انشاءالله ستاسو دا اعتماد چې دی دا به موږ کله هم نه خرابوو او انشاءالله یو ځای به په اتفاق سره د دې علاقې خدمت هم کوو د پښتون کام هم زه یو دلته